ورست الله رب العالمين په دې آیات کې چې واعتصموا بحبل الله په دې آیات کې الله رب العالمين د اسلامي معاشري تربیت کوي او اسلامي معاشري اصلاح هغه وخت راتللای شي چې کله د دې په منځ کې اتفاق وي، ډلبازي نه وي، اختلاف نه وي، محبت وي، د محبت فضا وي، ورورولي وي، او بغض و کینه، غیبتونه، حسد دا شان نه وي. نو الله رب العالمین دلته د اسلامي معاشرې اصلاح په دې توګه کوي چې تاسو د الله په رسۍ منګولي مضبوطه ونیسئ او اختلاف مه کوئ، تفرقې مه کوئ. نو الله رب العالمین فرمایي چې واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، تاسو منګولي مضبوطه ونیسئ د الله په رسۍ سره. د الله د رسۍ نه مراد څه شی دی؟ د الله دین، قرآن کریم، د نبی علیه السلام احادیث، ټول اسلام. په قرآن کریم منګولي مضبوطه ونیسئ جميعا ټوله. بیا زما عزتمند ورونو، دلته الله رب العالمین قرآن کریم دا د رسۍ سره د دې مشابهت ورکړی دی، لکه څنګه چې په رسۍ باندې ډیر شان یو ځای کیږي او تړل کیږي، دارنګه په قرآن کریم سره مؤمنان سره یو ځای کیږي، د دې په منځ کې اتحاد او اتفاق راځي. لکه څنګه چې په رسۍ سره یو انسان لوړ ختلای سي او د کوی او د کندې نه راختلای سي، دارنګه په رسۍ سره انسان د الله خوا ته خیژي او اسمانو ته د ده لاره برابره سي. نو د رسۍ مثال د قرآن کریم سره په دې کې ډیر زیات حکمت پروت دی. نو الله رب العالمین فرمایي چې واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، ولا تفرقوا او تاسې اختلاف مه کوئ، تفرقې مه کوئ. نن چې خلق زما عزتمند ورونو دا دعوې لري، دا نارې وهي چې راسي اتحاد او اتفاق وکړو، ډلبازۍ ختمې کړو، نو الله رب العالمین د ولا تفرقو نه مخکې دا امر کوي چې واعتصموا بحبل الله. نو مسلمانان ته وروښوله چې اتحاد او اتفاق پر څه شي راتللی سي؟ بحبل الله، د الله په قرآن او د الله په دین باندې اتحاد راتللی سي. دارنګه اتحاد او اتفاق نسی راتللی چې ته یو انسان ته ووایه چې سیدی ستا خپله عقیده ده، زما خپله عقیده ده، زه به ستا په عقیدې کار نه لرمه، ته په ما کار مه لره، بس ما او تا به سره یو یو. دا خو اتفاق نه دی، دا خو سیدی ظاهری جوړښت دی، خو اصلي اتفاق دې ته وایي چې د زړونو اتفاق راسي، د عقیدې اتفاق راسي، ټول خلک د الله په رسۍ منګولي مضبوطه ونیسي. نو بیا ولا تفرقو خپله به تفرقې ختمې سي. نو الله رب العالمین د ولا تفرقونه مخکې دا امر کوي چې واعتصموا بحبل الله، د الله په رسۍ منګولي مضبوطه ونیسئ په قرآن کریم، د نبی علیه السلام په حدیثو، ولا تفرقو او تاسې اختلاف او تفرقې مه کوئ. دلته بیا هغه اختلاف نه دی مراد چې د هغې اجازت په شرع کې وي. مثلا په شریعت کې ډیر داسې اعمال راغلی دي چې هغه په مختلفو صورتو باندې راغلی دي. که یو مسلمان په یوې صورت عمل کوي، بل یې په بل کوي، او هغه په شریعت کې جائز وي، نو دې ته تفریقه نه وایي. لکه مثلا په سفر کې روژه نیول یا روژه ماتول، دا دواړه جائز دي. صحابه کرامو به هم روژه نیول، او بعض صحابه کرام به روژه نه وه، سفر و. الله رب العالمین رخصت ورکړی دی، اجازت یې درکړی دی چې ته کله مسافر یې نو روژه خوړلی سي، او که دې وسو طاقت و روژه ونیسه هم هیڅ خبره نه ده. نو یو انسان که ووایي چې دا خو اختلاف سو، دا خو تفرقه سوه، نه، دا اختلاف نه دی، دا د شریعت وسعت دی. نو هغه اختلاف یا هغه تنوع چې هغه په شریعت کې وي، په شریعت کې نبی علیه السلام د هغې اجازت ورکړی وي، نو هغې ته تفرقه او اختلاف نه وایي.